راغل د نږدې نظر مې کم دی هی قسمت نن چشمې را سره نشته کلی راغل د نږدې نظر مې کم دی هی قسمت نن چشمې را سره نشته عقیده باندې د مینې پیروکار یم زما شته خدا غیر سره نشته عقیده باندې د مینې پیروکار یم زما شته خدا غیر سره نشته قرض واخلم څه خرڅ کړم که څه وکړم کرایه د مې کدی را سره نشته قرض واخلم څه خرڅ کړم که څه وکړم کرایه د مې کدی را سره نشته په کاغذ باندې سرحد او اخیری خط هیڅ څه غم د وادې را سره نشته ډیرو ډیرو لپټو باندې را تیر شوم ډک بازار دی خو پیسې را سره نشته او اوس درمانه خدای ته څنګه مخامخ شوم. ټوله بقایا دې ما ورکړې ده پلار ته وایا سې تاوان مه کوه یار سرسایه دې ما ورکړې ده د غم وریس چې مې د سترګو په اسمان ناشي یاره مې واخلي اسې نه چرته باران ناشي درمانه کور کې چې زما د واده ذکر وشي زمونږ په چم کې یو جینۍ باندې پیریان ناشي چې محبت ته احترام نه لري چې محبت ته احترام نه لري هغه دې خدای د چا په زړه کې مړ کړي ستا دې د بل په سنگل سا وخیږي ما دې خدای ستا په واده کې مړ کړي او رد شوي سوال سره مې یاره دوباره راغلم بیمار سړی یم د دیوال په سهارا راغلم او زما نارو ستا په غوږونو کې ورکړې ده سا زما نارو ستا په غوږونو کې ورکړې ده سا زه قتلګا پورې بس ستا په اشاره راغلم او ژوند تیاره ده او رڼا را سره نشته مینه ژوند دی خو د چا را سره نشته ژوند تیاره ده او رڼا را سره نشته مینه ژوند دی خو د چا را سره نشته یاره ستا د مخ ډیوه په لاس کې راکړه شپه د دخته د تابیا را سره نشته او دغه یو څو شعرونه نور دي چې زه به درته هلته انتظار کوم چرته چې ملارې جدا شوې وې او ور سړي له خپو باندې پرېوتی وم ته رانه یو وارې جدا شوې وې او یاره کور باندې قدم اخلمه خو ستا په لور باندې قدم اخلمه په تشو کېږدم لاسونه پاسم د زړه په زور باندې قدم اخلمه او دغه یو اخیري او څو شعرونه چې تمامه شپه پکې ماتم شوی دی زما د زړه په کور کې غم شوی دی ای غنم رنګه ما نه لرې ګرځه دا ټول فساد خو په غنم شوی دی. په مسلسل جنازو ویریږم حسین کور می ادیره کې راشي د جدای پازیت خبرې لکه چې ګوتی دروازه کې راشي یاران می ماته مخامخ ودریږي منافقین چې سپاره کې راشي د ناصابی راتلو د سو وایم لکه اختر چې پروژه کې راشي چې جیبونو کې پیسې را سره نشته د یارانو رابطې را سره نشته خکولی راغلل د نږدې نظر مې کم دی هی قسمت نن چشمې را سره نشته خکولی راغلل د نږدې نظر مې کم دی هی قسمت نن چشمې را سره نشته عقیده باندې د مینې پیروکار یم زما شته خدا غیر سره نشته عقیده باندې د مینې پیروکار یم زما شته خدا غیر سره نشته قرض واخلم څه خرڅ کړم که څه وکړم کرایه د مې کدی را سره نشته قرض واخلم څه خرڅ کړم که څه وکړم کرایه د مې کدی را سره نشته په کاغذ باندې سرحد او اخیری خط هیڅ څه غم د وادې را سره نشته ډیرو ډیرو لپټو باندې را تیر شوم ډک بازار دی خو پیسې را سره نشته او اوس درمانه خدای ته څنګه مخامخ شوم څه جواز اوس د توبې را سره نشته دغه ملګري فرمایش وکړ چې زهر که د ریل ګاډي پاټلۍ ښه ده کومه طریقه د خودکشۍ ښه ده زهر که د ریل ګاډي پاټلۍ ښه ده کومه طریقه د خودکشۍ ښه ده ستاسو د پکی باره کې څه خیال دی وزن له صادر او کرسۍ ښه ده ستاسو د پکی باره کې څه خیال دی وزن له صادر او کرسۍ ښه ده ووایه وایه زه د عشق تبیله دم او که د سور کاغذ ګولۍ ښه ده وایه وایزه د عشق تبیل ادم او که د سور کاغذ ګولۍ ښه ده کم از کم د مخ ته گاونډۍ خدا ما نه ستا د غوږ د غوالۍ ښه ده کم از کم د مخ ته گاونډۍ خدا ما نه ستا د غوږ د غوالۍ ښه ده تګي سبندیز او سرحد نه لري انسان استانه خو مرغۍ ښه ده تګي سبندیز او سرحد نه لري انسان استانه خو مرغۍ ښه ده خدای چې شتمن پسې راوګرځي خدای د غربت لمن سورۍ ښه ده ته مې ټول جهان کې غوره کړې وي
تاپسی درمانه می جبای خدا. دیر مالی.